جمال الوجود بذكر الإله ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وسندنا ورحمتنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب وقال تبارك وتعالى والله أخرجكم من بطون أمهاتكم لا تعلمون شيئا وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة لعلكم تشكرون تیرا جمعہ مو دا سیرت متعلق دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دا دنیا دا راتلو دا باسد مقصد شروع کرے چہ حضور پاک مبارک دنیا تا اللہ صلی اللہ علیہ گلے دے نو دا آغی دا راتلو یو سو مقصدو ندی یو مقصد داو چہ خلقو تا پویو دا دین علم و دا دین پویو تاو خی او ما دا در طویلیو چہ نبی علیہ السلام فرمائی انما بعثت معلما دا دے دا پار دنیا تا لے گلے شویم اللہ دے لرا لے گلیم چیز خلقو تا علم پویا ورکو کما پویا حضور پاک امت ترس ورکڑی دا آغا دا قرآن او دا حکمت پویا قرآن شریف کے رب العالمین دا ابراہیم علیہ السلام پا دعا کم دا ذکر کردے حضرت ابراہیم علیہ السلام چکل بیت اللہ شریف جوڑ کو او دا رب العالمین نے درخواست کو نو دا آغا پا دعا کی یو دعا داو وَإِذْ يَرْفَعُ إِبْرَاهِيمُ الْقَوَاعِدَ مِنَ الْبَيْتِ وَإِسْمَاعِيلِ رَبَّنَا تَقَبَّلْ مِنَّا إِنَّكَ أَنْتَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ نو بے دعا خوی داو کرا چه خدای دا بیت اللہ ما و زما دی بچی روان کری دے او دا بیت اللہ جو رو نو خدای زمان دا عمل پخپل دربار کی قبول کا مسلمان اسم چی عبادتو کی او دے عبادت نا پس دعا کی نو دے دی رنبی دا ٹکی ہوئی چی خدا دا عمل میں قبول کا چی عمل قبول شی دا غینا پس با دے دعا خدا قبول ای او چی عمل دی قبول نشی بیاو خبر خراب دا نو یو دعا دا اوکر چی ربنا تقبل مننا انکا انت السمیع العلیم اللہ توری دن کی ذاتے زمان فریاد دوری او تا خدایا علم لرون کی ذات خبردار زمان پا دے عمل اللہ تا آگاہ و خبری نو خدای دا عمل قبول کدا دا بیت اللہ جوناول دا غین پس سوئی ربنا وابعث فیهم رسولا منهم یتلو علیہم آیاتک ویعلمهم الكتاب والحکمت ویزکیهم انکا انت العزیز الحکیم خدای پا دے کی او پیغمبر را پیدا کا ام دا دی بیت اللہ پا دی زمکہ پا دی خورا یو پیغمبر را پیدا کا رسولا منہم چم دا دی دا خاندانو دا دی قوم نئی یتلو علیہم آیاتک اور رب العالمین ستا دا قرآن شریف تلاوت ورتکی کم دقا سکری دی ویعلمهم الكتاب والحکمت او کتاب و تخی کتاب نہ مراد قرآن شریف تے قرآن شریف و تخی نلا بنی ور رسید لے ماشو خدا خیر یعلمهم الكتاب چی کتاب ور تخی والحکمت او حکمت دا دین پویا دا حضور پاک سنت نبوی علم دا و تخی
ويزكيهم او دا دغي غندا واخلاقنا چه عربو كي موجودو اغي سو اغي با شركيات او كفريات كول او بدمالي بي كولي او داكي بي كولي او مرداري بي خوالي نو چه تا يزكيهم دا دي غندا واخلاقنا تسكي و صفي والراوالي انك انت العليم الحكيم خدای ته د علم او د حکمت خاوند دی. نو نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمای وی زه د خپل نیکه ابراهیم علیه السلام دعا یم. هغه چې کومه دعا د کوم پیغمبر د غوښتنه کړې ده نو هغه پیغمبر دی. نو د پیغمبر علیه السلام د پاره چې دعا کوي نو څه وی؟ یعلمهم الکتاب والحکمت و یزکیهم، چې قرآن ورته ښایي او حکمت احادیث سنت او خپل طریقې ورته خی او د ګنده اخلاقونه پاک کړو. دې ته تعلیم وای چې دا به د عقیدې دا به د عملی او تزکیه او صفای راولی. نو چې صفای حضور پاک د امت راوستې ده نو په دقه طریقې راوستې ده، دا ګناه بنه کې دا بنه کې دا بنه کې په دې به دوزخ ته ځي. نو د حضور پاک دراتلو مقصد دقه دی چې حضور پاک خلقو ته د قرآن او د حکمت او د سنت علم ورکی، تعلیم ولا ورکی، او د خدای فضل دی دا تعلیم امت لا ورکړي. نو چې کوم سیز د حضور پاک دراتلو مقصد دی، د بعثت د حضور پاک مقصد دی، نو دا غي نه بهترین شی بل کم کی دی. قسم دې کده دنیا دا ټول نعمتونه را یو ځای کا دا د دین علم ته رسیږي. دا خو په حیواناتو کې مشتا د انسان د وجود ګوره د وجود طاقت کته وای چې انسان په دې انسان د جدیر طاقت ور دی. نو دا خبره دی غلطه ده. طاقت ور د اتین او د زمری نه بل نشي کېده. ازمری په قد او قامت کې د انسان نه رکوټه دی، څومره طاقت ور دی. غټ لوی غوی برونی سي او لوی سنډا برونی سي او دوه څلور سپېړې بور کې په ځمکه به راوغورځي او په مری ول چکونه ولګي او ختمې کې عمره کې. نو طاقت د کمال شی نه شو. کته وی طاقت په انسان کې د کمال شی نه، نو دا پزمری کې د انسان نه زیات دی. کوی چې غټ وجود د کمال شی دی، نو دا اوخنه او د اتینه غټ وجود د بل چا نشتا. دا خو د کمال شی نه شو. کته وی یاره انسان په وګونو اورېدل کوي، د دې وجه نه د انسان انسان دی. نو په وګونو اورېدل خو حیوانات هم کوي. په دې حیواناتو کې یو حیوان دی کونه وته وی کونه، دا په غو میخو په دې ویختو کې چې کم کیږي. دله خدای د غوږ د اورېدو دومره طاقت ورکړي چې دا د یو حیوان نشته. په خوا چې بغلو غلا کوله د دې کونه په ذریعه به کول، دا به په ځنګل کې به د اغله دیرو او پته به ورته لګېده چې په کوم طرف باندې قافله را روانه ده. نو دې کونه پورې به تار تړلې، نو دا به یو ځای کې پرېښود. نو چې دا کونه به په کوم طرف روان شو، نو دې ته پته لګېده چې قافله په دې طرف ده. دا هغه سارو د اوخانو د ګډو چیلو کشار به دې کونه اورېده په دې غوږ باندې په میلونو اوري په میلونو. ته خو لږ ځای کې آواز اوري چې د هغې نه اندازه خواشي بیا نه اوري. نو غلو ته به د کونه نه پته لګېده چې دې په دې طرف روان شو. نو معلومیږي دا چې ساروي په دې طرف دی، قافله دې طرف ته را روانه ده. د غوږ طاقت ته ارچانه د کونه زیات دی. نو په دې باندې د غوږ په طاقت خو مضبوطیا او انسانیت نشته. د سترګو لیدل د پیشو نه زیات د سترګو لیدل بل څوک کولی شي؟ په تیاره کې د پیشو نظر لګي. خدارنګې د پوزې طاقت د میګی نه خدا بل چا شته نشته. میګی ته یو ځای کې معمولی غوندې ګوړه او یا د مټۍ بوره غورځوه، د کوم ځای نه واپسې دا میګی را روان. نو د پوزې طاقت د حیوان د انسان نه زیات دی. د غوږ طاقت د انسان نه د حیوان زیات دی. د سترګو طاقت د انسان نه د حیوان زیات دی. د وجود طاقت د حیوان د انسان نه زیات دی. په وجود غټوالی حیوانات د انسان نه غټ دی. انسان پسې انسان دی. څه چل دی په دکې چې د تعالی اشرف المخلوقات وي؟ دکې هغه وجه څه ده؟ که ته وایې چې یاره دکې ډاکټران شته، یاره واقعي شته پکې ډاکټران، خو داسې حیوانات خدای پیدا کړي دي. انسان خو ډاکټر په آلاتو دی کنه، په لیبارټری ډاکټر دی. هغه کوم مشین چې غوږ ته اچي، سټیسکوپ چې دی وته وایي،
اغی باندې دی ډاکټر دی دی که ډاکټر دی خو دی په مشینری ډاکټر دی دی خو په ترمامیټر به ته به معلومه کی دی به د بلډ پرشر په مشین باندې بلډ پرشر معلوم کی دی به د لیبارټری نه ټیسټ وکړي نو مرض به معلوم کی دی به ایکسرے وباسي نو مرض به معلوم کی دی به الټراساؤنډ وکړي نو د هغې نه مرض به معلوم کی هسې خود ته د مرض پته نه لګي دا مشینری او دا آلات ته لرې کا او دا دا کم مشینونو باندې چې ګولۍ او دارو او درمل جوړیږي هغه مشینونه لرې کا نو ډاکټر د ځان علاج بیا نشي کولی او په حیواناتو کې خدای داسې حیوانات پیدا کړي دي چې نه ورسره لیبارټری شته نه ورسره د دارو د جوړولو هغه مشینونه شته او خپل علاج پې کولی شي. قاري طیب صاحب رحمت الله علیه یو واقع لیکلی دا زموږ د دارالعلوم دیوبند محتمم پاتې شوی دی لوی عالم وی مونږ هلکانو نو مونږ بانډې ته لاړو په هندوستان کې اوسېدو داسې بانډو دیهاتو ته لاړو وی چې هلته لاړو نو د دیهاتو ژوند هم خوښ شو رشته دارانو هغې ته مې وی چې یاره تاسو خو مزې وکړئ نه غر شته او نه غور شته او نه دوړه شته او نه لوګی شته او دا ښکلې خشته شینکی دی او دا مزېدار دا دا چمنونه دي او خشته پاک آب و هوا ده مونږ خو په ښار کې یو دوړې دی او لوګی دی او غر او غور دی دماغ هم خراب شو وی رشته دارانو راته وی چې دا خبره خو ټیک ده خو مونږ د یو بل سیز نه په ور کې ولاړ یو مې چې څه شی دی وی بیزوګان دي بیزوګان راځي دو ندی په دې ځنګلونو کې چې د حد نه وته او لوخی را لسټي پی را لواړی لوخی را لواړی شی رانه تختی لوی غم نه په بیزوګانو مبتلا یو واقعی په هندوستان کې شته دا بیزوګان او ډېر خطه خطرې شی هم دی ګورې یوازې چې سړی ګیر قسم پورام لې پې کوي وی ما وی اوری که مونگم تخلاص کو وی لالم یو دکان تا اول تا می زهر واغشتل او بیام دوڑه پا خیکلی پا اولو که مگا زهر واچول خدا سے لگ لگم پا کی اونستل او دوڑه پا خیکلی مونگوی که دا بیزوگان براشی دا دوڑه با اخری بس مڑا بشی او چی او سو چپیم دا غسی ولور کلی بس خبر ختم شو اوری که خلاصو ممتی اگه یو قسم دارو لیکلی چی اغم دا پساری نواغشتل او اولو که مواچول او ډوډیم ته په خېکړي او هغه ډوډیم را واغستې د کوټو په سر باندې ټوټې ټوټې کړې داسې دا ګورې قاري توی چې خپل خبره کوي دا د هغه د خپلو سترګو د لاسونو د خپل عمل دی وی په کوټو په چتونو باندې مو ته هغه ډوډۍ چوره چوره کړله او لمونږ ورته لرې تماشې ته ودرېدو چې دا بیزوګانې به ډوډۍ له خامخا راځي او چې د اخري زهر په کې دي به دا به سنکیان په کې اچولې وت وی بیزوګانی او سورالی وی چرالی د بیزو دا قانون د کتا سولی دی دا چې شیخ لري اولی بیای انسان بیول نه کوي دی بیول کوي وی اډوډه را واغشتا او د سپېمو ته ونی ولا وی پزې کې خاو دا ګوتې ورنله وی بیا لاله رکه شوی وی او سو نور رالی چې غیراله وی غی مغه ډوډه را واغشتا او په دې ته ونی ولا بیولې وی ام تلاله خلیل ام یونره وی مونږ وی چې را دې کې جوړ دا زهر مونږ زیاته چولې دي دا ځکه جوړ پوي شوی وی چې لک سات تیر شو یو لوی غم پک د بیزو غانو را او وی ار یو بیزو سره یو شنه پاڼه وا دا که یو شنه پاڼه ځان سره راوړه او هغه پاڼه په دې لاس کې نیولې ده او په بل لاس لګیا دی هغه څومره ډوډۍ چې مونږ چوری کړې وي ټوله پاک اخلاص کړو وی خوړې او ار بیزو ورپسې هغه یو یو پاڼه خوړه ځان سره ولې دارو وروړو ایو یو پانه خوړه وی چې پانه خوړه وی مونږ وی چې دا بوس مړی شي وی پاره کوټه پچت لګیا دی او غډه شروع کړه یو په یو ټوپوی بل بل طرف ته ټوپوی بل بل طرف ته ټوپوی سم نه یو پکې مړه نشو خدا خدای پاک هر چاله د جون د تیرولو طریقې خو دلی دي دا څه ده کنه نه پروردگار بادشاہ دی دا تاسو علاج نشته د زهر اوسه پورې د زهر علاج نشته ډاکټران که دارو ورکی د زهر نو دا ورکی چې دا ولټه بو کې دا زهر بدن بار روزي او چې وینه کې یو ځل زهر ګټ شو کنه نو د ډاکټر نه چې سائنس دان بچي امتبار نشي رسته وینه کې ګټ شي بیا هغه زهر را وستل ګران دي ته چې زهر اخري نو ډاکټر بس درکی دارو بدر کې چې ولټه کې او زهر روزي نو اخو وینه ته تللی یاد الرجی ملرجی ګولای بدر کې دلا خو مشکل ده واقع اوس بس دارو درمل لو تیم وی او مشکل ده پلی باټرو بده ټیسټونه کړي او په مشینونو به داسې زونه جوړ کړي نو بیزو سره لی باټری کم ده بیزو سره د ایکس رے مشین کم ده بیزو سره د ایکس رے پلانټ او الټرا ساوند کم ده چې پاغي به معلومات کوي دا الله ولې پوهه ورکړي.
ماته یو سړی او دل خبره کوله د دې دیر او د دیر د ما شاګردو ماته مونږ ښکار وکړ یو مرغه یو مرغه ښکار کړله وی چې هغه مرغه مونږ سپینوله او د هغې اندامونه مولا واړه کول نو وی د دې خپه ماته وه د دې مرغه چې د چا به ویشتې وه خپه یې ماته وه وی بالکل مونږ ته هغه اډوکې معلومېده چې هغه اډوکې داسې یو طرف ته رابار شوی و نو وی دا زیر لرګي پټ نه دی دا زیر لرګي پخوا بدل تکم دا زیر لرګي په دې بازارونو کې خلکو خرڅو وی دا زیر لرګي پټ ته داسې ته و مکمل چې دا زیر لرګي پټ د هغه خپې نه تو دی لکه ته به یې چاوله پټی تړلی دی دا خو انسان له چې ګوته له ورچې ته زیر لرګي پټ نه تاوئ هغه خو یې ښکار کوي پته ولګېدله چې دې خلکو ته هم پته لګي دې مخلوق ته هم دا پته لګي چې د مات او د زخم د پاره دا یو علاج دی ماته یو ځل یو چا خبره کوله وی تبلیغی جماعت کې بعضې ملګري تلي د افریقا علاقې ته هلته تلي وي افریقا علاقې ته وی هغې هغه کال تېری یا هر څونه موده چې تېری هغې خپله تېره کړه او واپس کله راتلل نو یو کس پکې ده و چې هغه به دا ږیره توروله نو هغه ږیره سپینه شوې وه نو هلته کې دا پروګرام وکړه ملګرو ته وی ځان سره خپل دارو وړي یلکه ما خو ځان سره خپل د ویښتو د تورولو شی راوړی دی او کلي ته ځم وطن ته ځم چې دا ږیره اوس واپس توره کړم هلته اوس پینه خیر څوک مې نه پېژني اوس به واپس ځم دا به توره کړم وی یو ځنګل کې مونږ ناست و او په هغه ځنګل کې مونږ ځان له خوراک پخو چای یا څه شی دې لګیا دي پخو او وی دې هغه اور ته ګرمېږي او شیشې ځان ته مخامخ نیولې ده او لګیا دي دا نیم طرف یې په هغه ګومز هغه تور دارو پکې اچولی دی هغه نیمه توره کړې ده نیمه پاتې ده وی هلته په هغه ځنګل کې بیزوګانې ډېرې زیاتې وي وی یو بیزو را منډه کړه او وی هغه غون هغه بوتل یې تې ونیوه او وتښتو چې بوتل یې وتښتو وی مونږ هم حیران شو او دم منډې تړلې و پسې ووایلې چې خدای دې ځنګل کې خو ماته دا دارو نه میلاوېږي دا خو نیمه ګیره توره ده او نیمه سپینه پاتې شوه دې بیزو بې خوده ده خو یې په لوی شرم واړول دا به څه کېږي دا به د ښار ته او د علاقې ته ځم دا خلک به څه وایي دا څه په مصیبت اوړېدم بوتل خو پیشو تختم ګرده منډې وا پته نه لګي کم کو تختم وی بس دې کې دیم پریشان رو مونږ هم پریشان یو وی دې کې یو بیز راغې یا باغو یا بل او یو سو ډکي وسره وی هغه ډکي راواغېستل او هغه اور کې ومنډل مونږ ګورو چې دا بیزو څه کوي د شلله مې چې لکه مشله دی کې مونږ ته اور بلې کې څه کوي وی چې هغه ډکي په هغه اور کې وسوځول نو بیا په یو ډکي هغه ایره ورو رابار کړه او چې رابار یې کړه نو هغه ایره اوس رالي او په دې خپل مخ مږي او مونږ ته نیغه نیغه ګوري وی ما هغه ملګري ته شی لکه تا ته چل خی دا تا ته چل خی تا ته ګوري او په ویښتو لاس راکاږي ایره پې پورې کوي دی دلې څه دارو راوړل هر څه دارو چې دی خدای له راوړل وی چې یاره ما مشرمه وی په بل غم مې وانړه وی مونږ وی چې نه ته وته نه ګورې الګیا دې په مخ باندې لاس راکاږي او تا ته نیغ نیغ ګوري او غیره وی خیر سالم مجبور که چې تا نه پیسې دی اومګا په دې ګیره باندې کتور اکلا خوډه را خره کتور نینو په بو به وینځي ګیره خوځي وی سالم مجبور که چې مجبور یې کاغه ایره را واغشتلې او په هغه ګیره باندې پورې کړې چې لک سات تیر شو ویختې ټولو غورځېدل غریب ګیره نه خلاص مخ مکمل خالص مونږ هم پریشان یو هم غریب پریشان شو ټول ویختلاله غورځېدل اغه موی چې تاسو ما ته دا وې چې دا وختدا شی پورې کړه دا سپه مصیبت وړیدم دا به زه بیا سلور میاشتې لګوم که څه به کوم کلي ته خو که داسې لاړم نو خلک به وایي چې ته تبلیغ کې دې دپاره تللې وې نو ګیره دې وخریله دا سوچ مونږ هم پریشانو اغه هم راسره پریشانو غریب مونږ دا لکه هر څه چې شوي دي بس انتظام به کېږي خو دا به څه کېږي تاسو یقین وکړئ چې دوه څلور ورځې تېرې شوې دا هغه په مخ ویخته راوټوکېدل تک تور راووتل ویخته مکمل تور راووتل نوی ویخته ټول تور راغلل راشه کنه نن د دنیا ډاکټران ولټوه ویده کنه زما دا ویخته سپین دي دا خو راله تور کا وی بچه تور مال هم پې مګه بلې راتلی سره نشته بیزو ته پته لګي چې په دې فلان کې بوټي کې دا کمال دی چې دا ویخته باندې پورې کې دا سپین بدې لري کې او تور به درته راخېږي نو دا انسان د طب د وجې نه انسان نه دی دا حیوانات چې دا خپل جون تېری دی پسته تیری هر حیوان ته پته لګی چې دا مې د خوراک شی دی او دا مې د سکاک شی دی
دا مال فایده من خوراک تی دا بخورم دا نقصانی خوراک پا دی زنگلو که سونا حیواناتو سیگی او تاسو تا پتر چی پا دی زنگلو که بعضی بوٹی چی دی نو آقا زهر دی نو دوی خدا بوٹی خوری کنا نو که آقا زهر و والا بوٹی خور دا طول حیوانات بر مر پراتی اللہ و تا دا خود لینا چی دا بوٹی بخوری دا دا فایده دی تالا او دا بل بوٹی بنخوری دا دل تا خودتا زمیدار کا کا گیا روڑی کنا ال تا خودتا گیا نروڑی پخ پل لگیا دی خوری نو خدای پاک پوی کړی دی پدې چې دا شعور الله ور کړی دی چې دا زهر دی ګورې دی نه بزان ساتي او دا د فایده شی دا به استعمال دی الکه انجینری کمال دی بعض خلک وي نو انسان که انسان دی په انجینری انسان دی ښه دا خبرم غلطه ده زه یو لنډ مثال در کوم د شاتو د مچې نه غټ انجینیر بل ډوشتري نه انجینیر که انجینری کوي یو ګل کار دیوال وي تر دې نه سال او مزه لري کا زدیر دیوال ہوئی او کوئی نبیام والشم نو کرنڈے و تیشے تیلر کا کرنڈے و تیشے و سال او مزی تیلر کا مضبط مصری راول دی دیوال والشی سوال نہ پیدا کی نشی والی کوٹا نشی جوڑو لوی انجینئر دی دادن اخپل پارمولی لرے کچی دی کمیز دکڑی دی او دا آلات تیلر کا دا اسباب تیلر کا زکا ندیر کوٹا جوڑا کی دا شاعت و مچیتا سو گو رچے اخپل کم کبین جوڑی یو یو کور شپک گوٹی دے کور جوڑی مسدس شپک گوٹی دے کور جوڑی نو سر تیشیشتا و نو سر کرنڈیشتا نو سر پیمانشتا پیمانا و سرشتا زیکن اندازہ تاسو لگوے ما پخپل پی تجربہ کرے تاسو پی تجربہ ہوکے دا شاتو دا مچے چی سمر کورو ندی دا با پناب تا یو بل سر برابری یو دیوال چی کم کی بچی چی یو کم کی شاتا چی یو دیوال او دا بل دیوال پا منس کی دا سوتر زرمی سا فرق نشتا دا وی اختبر فرق پکی نشتا دا دی سر کم پیمانه را غلی چی پاغی ناب طول کئی او دی سر صدا سے مشین را غلی چی پاغی باندی دا مساله مکس کئی مکسچر و سر دی او دا غی نکورو نجوڑی قرآن شریف که اللہ وی وی ما دا شات و مچه پیدا کردی دی یخرج من بطونی ها شراب مختلف الوانه فی شفاء للناس دا ما پیدا کړی دی ګرځي په دې بوټو پسې ګرځي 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 او رسول را غونډي او هغه بیا خپل بچو لته خوراک جوړي او داسې خوراک ته پیدا کیږي چې الله وی پاغه کې دا انسان د پاره شفا ده خوندې څومره مزیدار اعلا لګیا دی یو یو کور جوړي یو یو چته جوړي بل جوړي بل جوړي بل جوړي ځان لپاره کې خوراک هم جمع کوي پاغه کې د خپل بچو تنظیم هم کوي او اغا شات چه کل جوڑای بیا نو دا شات لنبی نرمی نرم نو دا کلکی پخیه نو پسی پخی لگیا دی ببوزی خودشتا چه ببوزی وطوی نو پا دن و تخپل وزار لقی اغا وزار وطا لقی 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 چه دا بطی و چیشی او دا تنگ پاتیش او سوکی دار بار مچه ناستا دا تاسو شاتو مچه پیٹه تا کتلی دی بار با دو سلور که سوکی دارانی بناستی وی اغی با گوری که دا بار ننوری مچیرانی شی مونگ نشاتو نخوری پا مونگ بانده املو نکی ایوی پکی مشر دی اچه پا کم تربزی دا طول اغی پس روانی دا شعور دا پوی ولا چاور کرده دا اللہ نو انجینیر سیب تا پا آلات و اسبابو لگی انجینیری خدای پا مخلوق که دا سی دا شاتو مچی پیدا کرده دا چه اغی سر اس اسباب و آلات نشتا او دا اغی کورونو تیو گورا او بروڑی اغی زان لکور که جمع کئی شات روڑی رس پزان لکور کے جمع کئی دا بچو خوراک روڑی پزان لکور کے جمع کئی اگے اچھائی پزان لکور کے اگا اگے اچھائی او غخپل و بچو لگیا دے غخپل خوراک را پیدا کئی نہ جنگ شتا او نہ جگل شتا پا یو اتفاق و اتحاد لگیا دے دا خدای قدرت قسم دے کدہ دنیا طاقتو نیوزے شی کدہ خدای دے یو قدرت مقابل اکلی شی کولی شی دا اتی وجود تا وګوره کومه مشینری چې دا اتی په وجود کې دا خدای اقا مشینری په مچ په ماشی کې مچولې ده دا اتی دا وجود ټوله مشینری ماشی کې بنده ده بلکې ماشی ته زیات ته اتی الوتی نه شو ماشی الوزی من ځکه یو ماشین ز بعد پرده دا غنه زیات دي اتی پر نشي والے او ماشی پر وای او کته وای چې اتی له خلطم ده کنه پاگا خلطم بانده و برا کاغی ماشی که خلطم نشتا نماغی ماشی خلطم دا تین مضبوط ده اتی خو پاگا خلطم او ماشی دل پا دا سیده که نده او دا غزه نا پا سرنج بانده دا نوی نرا کاغی تا چه پدان خبری که دنه دا سی پا طریقه دل انجکشن وی چه خبرم تی نشه الا تی خبر شه چه سرمنده و پرسیگی
چیغه لال شي او خپل مقام ته ورسیږي نو د هغې نه پس تا سرمنو پړسیږي نو بیا ته ډېرې چغې مغې وای خو سړی د نالوتی دی داسې ده که نه پروس کال پلاور کې دغه راغلی و ډینګي ویرس نو موله دوی ښودلې ډینګي ډینګ په شانتې بهی نو ځکه ورته ډینګې وایي نو صیبا چغې جوړې کړې ما د پنجاب د وزیر الله بیان په اخبار کې وکت وی ښځې به بورقې په سرې او پرتوګونه به اوږده چی خپې به پټی او کټ لستوڼې به زنانه کمیسونه ناچی لستوڼې اوږده او لاسونو ته دستانې او خپې ته جورابې او برقې په سر کې چې سکول کالج ته یونیورسټۍ ته کمه جینې ځي نو په دې پرده کې به ځي نو ما چې اخبار وکته ما وی زمونږ به ته په سلګونو کاله لشین شو چې دا ګنا مه کوی مخونه پټ کې برقې په سر کې لاسونه پټ کې زنانه بې حیایي مه کوی نو زمونږ نورې وی ملا صاحب زړې خبرې کې دنیا اډوانس ته نوې لاړه او ته مونږ ته زړې زوتې مونږ پورې خنداګانې کوي دا خو نوې دور دی او د فیشن دور دی مولیانو پورې خاندي ما خدای پاک وایي چې تاسو مولیانو غلی کېنئ اوس دې خواشي اوس زه یو ماشې رالېږم یو چې د لپې بورقې پسروم او که نه پسرو یو ماشې و پسې راولېږه یا دوه درې ماشي خو چې څوب څلور پنځول انجکشن یې ووالې که نه نو غونډ د پنجاب حکومت یو جړقو یو څو ماشو کولی شي خدای که نشي کړ اوس بیا بیان مخکې ردو کې ما اخبار کې وکت پنجاب کې بیا بیان راغلی چې ماشي بیا راوتی دی د خدای د یو ماشي مقابله بهم شي انسان څه ځان ته لوی وي یو څونه کبر او څونه کبر او څونه خپې راکاږي ځان پسې لا تمشي في الارض مرحا انك لن تخرق الارض ولن تبلغ الجبال طولا نن پدې خپې مراکاګه مړه ته څه شي دا سر کډی رچت کینو دا خدای دې غر ته رسول شي او کدا خپې ډېر ځان پسې راکاګه نو دا زما کښلول شي اسم نشي کول ولې کبر کې نو دا یو ماشي نمرود وې زه خدای لوی خدای یو ماشي راغې علما لیکي ګوډو په داس پېما کې وردن نشو او د دې اډوکي لاندې دا نزده چې پکې راځي دقه ځای کې کېناست او بس خدای ولا جون ورکړې پر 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 کوي او دی وی خدای د مازغه مې خراب شو ځان ته وینځه کېنولا او چپل یې ورکړې په دې ځای مې وهه چې هغې بدل ته ټس ټس کاو نو ماشي به پرار نه کوو ګزاره به کېدله او چې هغې به ټس ټس بند کړې نو ماشي به پر پر کول د هغه ماشي د وجې نه خدای مردار کو مړې نو کومه کارخانه چې خدای د اتی په وجود کې پیدا کړې ده هغه کارخانه خدای چا کې پیدا کړې ده ماشي کې بعضې پرزې د ماشي زیاتې دي الوزي اتی نشي الوتې خلطم د ماشي ډېر خطرناک دی د اتی هغسې خلطم نشته کوم چې ماشي له خدای ورکړې دی نو په دې به نه نیازېږي جناب چې زما سره ډاکټري ده ځکه په دې زما انسانیت دی ما سره انجینیري ده ځکه انسان په انجینیرۍ کمال ته رسېدلی دی ما سره د غوږ او د لاس طاقت دی ځکه د انسان کمال تر دا په حیواناتو کې مشته انسان نه به انسان پسې جوړېږي په قرآن او په حدیثو د انسان چې اشرف المخلوقات دی په څه وجه اشرف المخلوقات دی په قرآن او په حدیث بس که دا قرآن او حدیث در سره شته خو ته انسان یې انسان او که دا قرآن حدیث در سره نشته نو ته حیوان یې دا پیرنګیان او انګرېزان که ته وای ولې هغه انسانان نه دي څه نه زه هغوی ته انسانان نه ویم که ته وای وایه ورته ولې حیوان هم سار نه ماښامه پورې منډه وي د ډوډۍ دپاره داسې ده که نه ده سار نه ماښامه پورې حیوان څه له منډه وایي خوراک له هغې هم چې سار پاسې ماښامه پورې ډوډۍ له لګیا دي منډې تړلې وي انسانیت خو دې ته نه وایي لکه هغې کې چې دی په ولاړه لکه د حیواناتو ډوډۍ خوري د انسانیت دی په ولاړه متیازې کوي د انسانیت دی خور لور ښځه نه پېژني دا خو حیواناتو کې دا سیسټم دی حیوان کې هم لا حیا شته څه نه څه حیا په حیوان کې هم شته نر د نر سره ګناه نه کوي او دوی خو په یورپ کې دا قانون پاس کړی چې نر د نر سره واده کولی شي د ځنګل حیوانات ته دې نه حیا کوي هغې کې دا حیا هم نشته دی انسانیت خو دې ته نه وایي دا خو حیوانیت دی قسم په خدای قسم درته خورم چې انسانیت په قرآن او په حدیث کې دې خو مونږ شاته کړی دی قرآن وایي دوکه مه کوه ته پې عمل نه کوې هغه پې کوي قرآن وایي ټګي مه کوه دروغ مه وایه د مشر قدر کوه د خپل ملک وفادار اوسېږه ته پې عمل نه کوې هغه پې عمل کوي قرآن وایي په غلا مه کوه ته پې عمل نه کوې هغه پې کوي قرآن وایي ځان مضبوط کا بعضې خلک وایي یاره جی وایي امریکې مقابله مونږ کولی شو ټیکنالوژي نه تا په خپل قرآن عمل پرېښی دی
کتا په خپل قران عملو کده ما دي قسمی چې امریکا تا سره مقابله نشي کولی. زما قران وی اعدو لهم ما استطعتم من قوه، ځان د دشمن د پاره تیار کا، طاقت ځان کې پیدا کا، ځان مضبوط کا. ستا په قران هغه عمل کړی دی، هغه په ټیکنالوژي او په میزایل او په ایټم بم ځان مضبوط کړی دی. تا پریخی دی، تا نه دی مضبوط کړی ځان، تا اسباب پریخی دی، هغه پہ عمل کړی. ته په خپل قران عمل وکا. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای وی په یو قشی به درې کسان جنت ته دی. سو درې، نن سبا میزایل یا د ټوپک ګولۍ دا غشی دی کنه، درې کسان به جنت ته دی. یو هغه څوک چې په دې نیتې جوړ کړي چې دشمن سره په جهاد کېږي، بل هغه څوک چې میدان جنگ ته ورسی، دریم هغه څوک چې په دشمن په ډزو کې فایر وکړي. نو په یو ګولۍ چې د کلاشنکوف په دې خیال جوړی چې دشمن سره په جهاد وشي، جوړونکی هم جنتی دی، ډس کوونکی هم جنتی دی، او میدان ته رسوونکی هم جنتی دی. یو میزایل چې یو سړی جوړ کړه چې دا په دشمن سره جنگ کوم، جوړونکی هم جنتی دی، میدان ته وړونکی هم جنتی دی. نور مالداران پیسې ټولې په امریکا او په یورپ کې پرتې دي، په دې دوی دا ټیکنالوژي نشي جوړولی، جز نشي جوړولی، ټینک نشي جوړولی، دماغ خودی خلکو سره دی. ستا د انډیا چې کوم لوی سیاستدان دی، هغه ستا د ملک دغه دی، دا څه وته مسلمان دی، مسلمان مسلمان نه هغه فایده اخلي. ستا په برطانیه کې او په امریکا کې چې کوم غټ غټ ټیکنالوژي او سیاستدانان دي، ستا مسلمانان دلته ته هغوی فایده اخلي. ستا د فرانس لوی سیاستدان مسلمان دی، عربي مسلمان دی، یمنی مسلمان، د فرانس لوی سیاستدان چې هغه ولا میزایلو فارمولې جوړوي، د یمن مسلمان دی، یمن ته فایده نه اخلي او فرانس ولا ته فایده اخلي. قرآن باندې عمل مونږ پرېښی دی، نه دی کړی. قرآن تا ته وایي مرستو کېږه، ځان مضبوط کوه. علم نشته د قرآن، د قرآن ترانسلیشن ترجمه هغې خلکو کړی ده، هغې لګیا دي فایدې ترې نه اخلي. تا ترجمه نه ده کړې، تا ته د قرآن علم سپک ښکاري، تا ته ملا سپک ښکاري، ورنږدې کېږي ورته نه. زما وزیر داخله له قل هو الله احد نه وردی، ته لا د قرآن ترجمه یادې. دغه زموږ مشران دي جناب، قسم په خدای، قسم می دته خپل چې کمال دا پس کې دی، دا په قران او په حدیث کې دی. موږ پرې خې دی، موږ شاته کړی دی. یعنی دا قران او حدیث حضرت عمر فاروق سره په څومره ملکونی سلطنت، په څومره دنیا باندې غ سلطنت کو. دا قران او حدیث حضرت ابوبکر صدیق سره، دا حضرت عثمان سره، دا حضرت علی سره. يهوديان هم تابع دي، عيسایان هم تابع دي، هندوان او بت پرستان هم تابع دي، او په ټوله دنیا حکومت کوي. خو یاره هغه قران په جندل یو، دا قران علم وسره، هغه د پیغمبر تعلیمات په جندل یو، هغه علم وسره. نو علم د قران باندې انسان انسان دي بس، او خدای ته په نزدې دي، پروردگار ته د علم په قران. محمود غزنوی دا هارون الرشید بادشاه یو ځل په خپل چمن کې ناستو، او دا نوکران وزیران ورسره ناستي، نو جوش کې راغې، نو توازی وکړ وی دا لکه نن چې څوک سغواړي زبر کوم، او غواړي چې سغواړي وی سیب دا خبره دې څنګه وکړه؟ وی بس چې څوک سغواړي نن ورکوم. یو کس پاسې زما دومره زر روپۍ پکار دي، د دې نومولې کور کوله. بل وزیر پاسه سیب زما د پلان کې علاقې بادشاہ خوخه ده، دا در تپ تپ بسې ولیکل. بل پاسه زما دومره سونه، بل پاسه یو یو لګیا دی، یو یو شیخ واړي، هر چا سنا سو غختل. او هارون رشید ورته اعلان کړ، یو ویند د هارون رشید شاته ولاړه ده، وینځه ببوزی وی لګیا دی ورته، ببوزی ورته وی. نو هارون رشید وته مخ راواړو، وی ته سنه غواړي؟ دی خلکو چې دومره سیزونه واغشتل، وی دا بی وقفان خف خره پرې ده چې هر څه قبضه کی، دا خره دی بی وقفان دی. هغه موږ سچو چې تاسو زما وزیرانو ته او مشیرانو ته خره وی او بی وقفان دی وته وی. او هارون رشید هم غوسه وراله، وی دا ما دی مشیرانو ته خره وی، یو دا ټول خره دی قمقل دی، پرېږده چې دا سامانونه دوی والی. یاره دی وی لکه چې دا جوړ دا وینځه لیونه شو، کس چل پوه شو، دماغ خراب شو. دی دومره هوښیارانو خلکو ته چې زما حکومت چلی، دی ته خره وی او بی وقفان یې وته وی. وی جنه سوچو کا، وی خانو زی چی سغوارم رابا کی، وی او کنا میلانو نو که چی سوک سغواری زاغ ورکم. نو دیوین دی دا هارون و رشید پا سر لاس که خود، وی دا تاغوارم، دا تاغوارم. اوش وقت برا وی دا سدی چا پیسه واقشتی، چا درهم واقشت، چا سرزر واقشت، چا سپین در واقشتل. ما چی تا واقشتی دا طول دنیا زما شوا، چی تا زما شوی عرص زما شو. بنیاد نیسا بنیاد دا اونه یو سانگ یو اونه دا یو سلی راغی میبه تی واقشتا
بل داغ پانی تی پریکلی بل داغ سانگی تی پریکلی او دا اونی چی چاپا بایا واقشتا نو قیمتی پا کم یو شون چی اونی واقش سانگیم دادشوی میوام دادشوی پانیم دادشوی سوریم دادشو لرگی و خشاکم داده بنیادو نیسا بنیاد قرآن او دا پیغمبر حدیث تی امون پریخی دی او قرآن او دا پیغمبر حدیث چی دی اونی ول دا دینا کامیابی بلا نشتا دی قسم پا خدای ارس پا کشتا امون پریخی دی چی چانی ولی دیگه تعلیم وی چی چانی ولی دیگه تا دا پیغمبر وارس وی وارس تا پیغمبر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پا خبلا فرمائی انما العلماء ورثت الانبیاء عالمان دا دا پیغمبران وارسان دی پیغمبر دو سیزون پریخی دی یو قرآن و یو سنت دیتا تاریکوی ترکتو فیکم امرین دو سیزون می در تپریخی دی لن تدویلو ما تمسکتم به ما تر سوچ مو پا دی منگولی لگولی گمراهان که گی بنا یو دا اللہ کتاب کتاب اللہ و سنتی بل زمان سنت نو جس چاچانا کم مال پاتی شی عربی که دا تاریکوی منور تا میراس وای اغا مال چی سوک دا شری طریقه سر پا قبضه که واخلی اغا توارس وای نو دا غا دا پیغمبر میراس چا پا قبضه که اغشتی ری عالم دا وارس تا پیغمبر دا زنویم دا حضور پاک مبارک فرمائی او مرتبو تا گورا دا دنیا مرتبه مو دا آخرت دوالا در تخیم دا امام ابو حنیفه رحمت اللہ علیہ و شاگرد دی امام ابو یوسف پوتا وی پل نم زور یعقوب دی یعقوب مور بلیگا ویده چه تا رنگ سازی زدکا نو دی بتا رنگ سازی چل لاغی زدکاو نو یوزل پلا را تیری گی امام ابو حنیفه رحمت اللہ علیہ مجلس تا گیدلی دی او دا حدیث و درست و طالبان ورطا ناستی نو دی را دن نشوی ری تو گورا دا مولیان سکی چه وی کتلو سی امام صاحب ناستی درس کی او شاگردان ور سر دی تو سر که ناست چه که ناست اصوی اللہ دا فرمائی رسول اللہ مبارک دا فرمائی دل اخوان ور کرد واقعی مسلمان لبا دا خوان ور کئی خوان دی ور کردی دا سر ناست دی سبال بیا پلار تیری گی بیا و سر ناست بلوز بیا ناست مورتی تا پوسو که بچه تو خود تش دی و تش رازی نور کلا خود بدل آقا استاد سر روپید و در کولا اس خود تش رازی دی غگ نکی کش نکی تا استاد دی شاگردان لم سر روپید نیو ما خام ور کئی آقا سورا دی پس مور پویشو چی دا لک خود لیگم یوشی پسی او دی خود پا بل طرف روان دی داور پسی را روان شو چی را روان شو نو دا یعقوب امام ابو یوسف دی پا جمعت را دن نشو امام سے گولا دا تصویر مو باسا اسی کاواز بندوے بندوے او تصویر اخکل گنا دا نو پا جمعت را دن نشو داور پسی را دن نشو کی ناستا ای خدا مور نا پٹ را روان دے ال تا موری ادری دل خواہ زدی لیگم چی تبس رنگ سازیز دکے اونر بز دکے دا ملاسف سرکے نی وقت برباد کر نال تا وطا ادری دے امام سے باندے آواز رو سے اے امام سے ملاسف دا مادازوی خودی لو پر کر زی لیگم چی دا از وی بمی سونر زدکی نو تا زان سرکی نو لیدی طول وقت دیولا زایا که تش زیو تش رازی نو امام سے بیرو خیارو او سم دا خلق دی مولیا ون تا اوزگار وی دا اوزگار دی ما یکی قبر تلار شنو پتا برتو لگی چی دا ما دا کار قیمتی و که دا مولا دا قیمتی دی مولا دا تخکل عقیده خی چی تا پی جنت تا دی مولا دا تخکل عمل خی چی تا پی دا دوزخ و دا قبر دا عذاب نبچ کی گی مولا را تخکولی دا پیغمبر اخلاق خی چه ستا دا معاشره جندم پی خشی و ستا پی خیرم خشی او تلگه پا گندونو پس سری پا گندونو اگه که نقد پی سر آقا تا تخخ کاری اگه که نقد خوراک دی تا تخخ کاری و چه زن کدن دی کل شورو شی بیا برا تا پتاو لگی بیا با دا ظالمان پلاسونو قرآن شریف که اللہ فرمایی چه دا ظالمان بیا پلاسونو چکونه لگی یوم یعد الظالم علی یده پلاسونو با چکونه لگی سبوی یا لیتنی اتخذت مع الرسول سبیلا یا لیتنی لم اتخذ فلانا خلیلا افسوس که ما دا پیغمبر مرگرتیا کرده افسوس کرده پلان کی سرمی دا اجره و دا چمن او دا لار ناستا نوی کرده زخوا غبر بات کرم پا دی صحبت قرآن وی زنوی نو جناب چه ویده ما دا بچی خوده دا خیر توخیر نو وزد ولی تروره وی دی زو نر للیگم تا که نو لرزان سرا وی زو تاو نر خیم کن وی سو نر و تخی وی دا سی و نر و تخیم چه بیا با دا پسته او دا چلغوزو دا بادام و علواغان خوری
وی دا بکل از دکی دا الواچه وارد ناغی متلک خوان را آگه دا بکل از دکی وی صبرو که کنه خود نن راگه نو دو نظر خونه چیز دکول نو خدای دا یعقوب نیمام ابو یوسف جول کن نو دا آقا زمانه دا هارون الرشید قاضی القضات چیف جستست جول شو آقی کرسی للا نو یوزل هارون الرشید دا آقا خپل لنگری الوا پخ کرده او دا چکی پکی چولوی پسته و بادام و چلغوزی و غیره و چه روی علل یه روی دا خو قاضی سب لیوز چه غیر خوی نه اولا رو لیگل نو دا غا وقت که امام بو یوسف سر دا خپل مور ناس تره چه الوار آل پکی چکی بادام دی وی مور اخرا وی بچی دا سدی وی دا ما دا استاس خبر دی یاد دا سی در طویلیو چه دا سی اونر و تخیم بچی تا دی چه بیا بدا بادام و پسته و چنگوزو و چکه بخوره الواگانی بخوره وی مور اقا و نرمز دکره ده دا غالوا دا اخره نو مور ورتاو جلل بچه وی استا استاد ابو حنیفه بانده ده پا قبر خدای رحمتون نازل ده دا سی و نره ده تخوله چند دا بار چه خواک ناسته او خلق در تسولوتو نکی او کما والو نرمز دکره وی نو بیا با ده جامعه و لاسون و مخ درنگ نرلده او پنورونو با ده منده تره والی نو یودل هارون الرشید میتنگ رو گفت وی علم سره د خلکو مینه کمه شو دا څه چلو شو چاوی سیب علماء تنهاگانې زیاتې که چاوی مدرسې جوړې که چاوی دو که چاوی دو که وی خلک بچو باندې علم نه کوي. امام ابو یوسف ورته وی وی ما سره یو تجویز دی یو فارموله د تخیم که په هغې د عمل وکړه ته ګوره چې دا خلک علم کوي که نه کوي. خو یاره جي هغه درته نشم ویلې. وی نه خامخا به وی قاضي صاحب وی نه نشم ویلې خفه به شي وی څنګه به خفه شم وایه که نه وی خفه کېږم وی خف بیا د بیدي ما پې خفه کېږي خو به نه وی نه وی داسې وکړه چې یو اعلی اس قیمتي چې ستا کم اس دی دې زمانه کې موټر و هغه زمانه کې اس دا به راولي او قیمتي زین به پې واچوې او ښه مزیدار به یې خشته کې او چې مازدیګر شي خلک بازارونو ته مازدیګر روځي نو زه به پله پاسه سور شم ماله به راکې او ته به زما د اس واګې ونیسې او په دې بازار کې به یو څو چکرې راکې کولی شي بادشاه صاحب دا چل به وکړي. نو چې خلک مه وویني چې تا زما د اس واګې نیولي دي او په قیمتي اس یم دا خلک به ټول په خپلو بچو علم شروع کړي. الناس علی دین ملوکهم. بادشاه چې دغاخې پرتوګ واچوي نو دلته کې هغه بجلیګر مولوي صاحب خبر وي د شاخه تاخه ځوي پرتوګ واچوي بیا هغه هم بیا واچوي هغه چې درک یې نه لګي په کبال کې ځان لالي خو هغه اچوي ولې زما بادشاه چولې دي. نو پتلون کې څه ګناه نشته عورت پہ پٹتے خو گوارے شعار دا مسلمان نہ دے شعار دا چا دے دا انگریز دے دا آغا شعار دے نو ضرورت تا پارا خیر دے کہ پوچ پولیس ہے چی مثلا نو تا تا ساجت تے چی سکول تا دی بچی تا مخی تا دا خر لکے وی زان دا کڑے دا او پتلون دے و تا چولے دے ضرورت سا دے وی دے کہ خوچی سے گناہ نشتا مائے زبا او منم چی گناہ نشتا عورت پہ پٹتے لیکن نخا دا چا دا نہ دا پختون نخرا دا پختون لباسم نہ دے نہ دا مسلمان شعار دے ما شوم ته د وخت نه پغ وک کې چې دا ټای او دا پتلون د عزت جامه ده ګوره هغه له مخ کې نه پدل کې ورواچول دا د انګريز نه ښه دا د عزت جامه ده ولې د انګريز تهذیب خپل دا د اسلام نه دی خو د پښتو خپل تهذیب د خپل کړه اسلام سره خو دښمنی دروانه ده زر بداوی دی کې سګونه ده نو په پرتوک کې سګونه ده په کمیس کې سګونه ده عورت ته پاغه د دین څخه پټته او خره په زیات پټته دا زمونږ د خلکو ګنده سوچ دا مونږ د انګريز نه غلامه والا سوچ ته زمون په ذهن کې هغه سکول ته بچي لګا چې کم کې د لباس ته ک پټي سبق پکې نشتا خو چې پتلون دی دوغه خې پرتوب دی او مخ ته د خر لکه وې ځان ده نو به دې ز پخر کوم ما بچي هغه سکول کې داخل کړي زه خو م داخله وې په دې سکولونو کې بچي چې دا شر پاتې شي ولې اسلامي تهذیب زما اسلام زما دین نه مذهب نه دی اسلام خود قرآن و سنت نوم دی دا زما مذهب نه دی خپل مذهب ولی شرمېږم دا انګریز په لباس د ولی فخر وکم دا زما تهذیب نه دی خدا پرېږده و د پښتو هغه د خامتا تهذیب دی خپل کا نو هغه دیم پرېښو دا دیم پرېښو او په هغې باندې فخر کې هغې تهذیب له ته دوام ورکې هغې له وقت ورکې هغې له زینت ورکې او د زړه کې د خلکو شوق و مینه ورسره پیدا کې دا زما ګنده سوچ چېرته یو کافر دی ولید انګریز چې پټکې په سر کړی دی هغې زما تهذیب پورې خاندي چېرته یو انګریز دی ولی چې زما اوږد کمیسه چولې دی ځکه نه هغه ته م وایه وی پتلون کې م عورت پټېږي او په دې کې م پټېږي زما دا واچوه که نه هغه اچوي نه ستا هغې پورې خاندي او تا د هغه تهذیب خپل کړی دی د خپل پیغمبر سنت ته پرېښې دي دا ناپوهتیا ده دې دا پوهه نه ده دې ته ناپوهتیا وایي
نو بادشاہ چې څه کوي بچی هغه څه کوي په هغه طرف رواني. نو ته زما اس ونیسه. نو خلک چې ته ووینې ته ګوره چې بچی راوباسې که نه. هارون رشید ورته څه وایي؟ اے امام ابو یوسف قاضی صاحب، زما د قسم په خدای وي دا د شرم خبره نه ده. زړه مې غواړي چې ټانګه کې د کینو او باڼسونه لکه د اس په خپلو ګو کېدم او په دې بازار کې د را کاږم. تا له خدای او د خدای د پیغمبر علم په سینه کې پروت دی. دا څومره د شرم خبره ده. امام مالک رحمت الله علیه د دین یو لوی بزرګ تیر شوی دی، لوی بزرګ دین اندازه ولګوي په مدینه منوره کې به لګي او د حدیثو درس به کو او هغه دی به ګدی پرته وه چې کوم دی د عبدالله بن مسعود ګدی به پرته وه، ریاض الجنت چې ورته وه، او هغه دی به حضور پاک اعتکاف کو. نن د دو رکاتو ټایم چاته نه ملاویږي هغه ځای کې، هلته به ناستو د حدیثو درس به کو. او داسې لوی مجلس به ورته لګېدلی و د حدیثو د درس طالبان. یو ځل یو سړی راغی دې مجلس ته رادن نه شو او د خلکو په اوږو یې قدمونه راواغېستل او نېغ امام مالک ته راغی. او چې څنګه راغی دته وي صاحب راپاسه را پیسو وی را ترغاړو ځه را ترغاړه بس وی اجازت را کړه تندې دې ښکلوم ښکل کړه ا دې تپوس کې لکه دا څه چل دی وکړه د حدیثو درس په مابند کې ګناه دی وګټله د خلکو په اوږو دې قدمونه واغېستل دا دې بیل جرم وکړه او دریم دا دې چې ما ځان ته را ترغاړه باسلم څه چل شوی او په تندې دې ښکل کړه. وی صاحب دا غلطۍ مې وکړه خو یو حرص ته لاس وی بیګا مې حضور پاک مبارک په خوب کې ولید سره د ملګرو دې مسجد نبوي ته را دن نه شو وی ته لګیا دې درس حدیث کې وی حضور پاک دا او فرمایل چې مالک ابن انس څه شو امام مالک څه شو وی صاحب چا وته وی چې هغه د استاد حدیثو درس ته ناستې وی آواز کې وته وی تا ته چا آواز کې چې حضور پاک ته غواړي نو وی ترا پاسې دې وی دا اولی دې را پیدل چې ما ته بس وی وی چې را نږدې شوې درته فرمایي چې مه یاریږا او ځان ته را ترغاړه باسلې او په دې تندې ښکل کړې ښکل قدر زر زر گر شناسد قدر جوهر جوهر. حضور پاک ځان ته ولې را ترغاړه باسي؟ زه به یو لنډ مثال درکم. زما خبرې دي او چې څوک زما خبرو سره مینه ساتي زما به ورسره مینه کوي او چې زما د خبرو څوک خدمت کوي بیا زما د خبرې خلکو ته بیانوي او د دې مثلا اردو کې ترجمه بل چاته کوي انګریزي کې چاته ترجمه کوي ډېر ښه تقریر دی و دیگه بلتا کور بی بیانو تاوی او زدی خبر چم زبا خوشحاله گم که بنا خوشحاله گم. نو دا قرآن دا چه خبری دی او دا حدیث دا چه خبری دی دا نبی علیه السلام. نو چه سوک دا اللہ و دا آغا دا پیغمبر دا خبر و خدمت کئی چه را لی گلی دا خبری دی دا پارا دی چه او بلتا و رسوه را لی گلی دی دا پارا دی چه خلق پی پوئی که او سوک دا اللہ و دا رسول دا خبر و خدمت کئی او ترجمه کئی او بلتا رسی اللہ خبری گی نو خدای با سر مینه نکئی من کم طرف ته روان یو بالکل سوچ زمونږ رونو خپه کېږي ما بدل طرف ته روان دنیا د او دنیا د او منډه د او منډه د او منډه د منډه د حضور پاک یو دو دعاګانې کړې دي هغې باندې تاسو پوه یم. یو دعا یې دا کړې ده اللهم لا تجعل الدنیا اکبر همنا وی خدای دنیا زما مقصودی مقصود مګر دوا لوی مقصد می دنیا مګر دوا. نن زمونږ د خلکو لوی مقصد دنیا ګرځېدلې سار نه ما خامه پورې دنیا پسې منډه اور ټیم د دنیا د پاره مونسته مونږ دی پنځو منټو لراشو په هغې کښې م د هغه خپل دوکانداری او د هغه خپلې نوکری سوچونه یي چې کله به زر ځان رسومه دفتر ته او کله به ځان خپل دوکان ته واپس رسوم. دغه زما مونځ دی. زکات خو یا څوک ورکوي نه چې ورکوي په ریاکاری ورکوي. دا زما څه عبادت دی؟ ټوله دنیا پسې منډه سار به وځي ماښامه پور ته دې له پیدا هلکه ضرورت دی بالکل منم. ډاکټر ته ضرورت شته بالکل منم. انجینئر ته ضرورت ته بے دینا جن تیرے گی منم. اقتصادی معاشی ماہر ته ضرورت ته بالکل ضرورت ته زی منم. کدا نی نہ دی پل جوڑے گی نہ دی سکول جوڑے گی او نہ دی دارو درمل جوڑے گی ضرورت. قرآن ته ضرورت سکے نشت تاسو انتا پوسکو. انجینئر ته ضرورت منم زیم او کا یو بچے انجینئر کا بالکل ضرورت ته خواہ قوم تا و ملک ته ضرورت ته. ڈاکٹر ته ضرورت ته یو بچے ڈاکٹر ہم کا ضرورت منم. اقتصادی معاشی ماہر زری ماہر دا تی ضرورت تی بالکل جوڑتا دا قوم دا ملک ضرورت. قرآن تا ضرورت شتا که نشتا دا پیغمبر حدیثو تا ضرورت شتا که نشتا نوالی شادہ کرے دے سلورو بچو کی اوخو ملا کا سلورو بچو کی اوخو حافظ کا شپگو بچو کی اوخو حافظ کا یرا شپگم پرے دا قوم کی اوخو عالم کا کنا تولو مر بزا کابل بولاتا پاپس ناستے ما باجول بولا پسے بناستے ما تولو مر بزا دا دیر مولا پسے ناستے ما چلی بمالا امامتی را کئیو ماتا بدین خی نو دومره پیسې خرچ کړې دنیا د پاره موږ څونه پیسې خرچ کوو. دا سپینې خبرې درته کوم چې پوه شئ تاسو.
سونا پیسے دنیا لا خرچ کو ہاں کملے اسے گی جی اسلام آباد کے بچو تعلیم دے پارا بلنا تپوس کے سکے لکا دے رہا مدا شو نخ کار جی ابتاباد کے بچو تعلیم دے رہے جی کملے دے رہے حیات آباد کے بچو تعلیم دے پارا کور پکرے نہیں والے سمر پیسے خرچ کے پدغ تعلیم لکھو روپے دے خرچ کرے ٹیوشن والے دل تبیل نہیں سے اگر کمزور ہے بچے دل تو ٹیوشن نہیں سے اگر ٹیوشن فیس بیل ورکے ایڈمیشن فیس بیل ورکے یونیفارم والا بیل اخلے کتابوں نے جی آکسفورڈ یونیورسٹی نے صاحب دے ماسرا اگر کتابوں والا بیل اخلے رف کاپیانے والا بیل اخلے اور سو لکھے اور ٹرانسپورٹ فیسوں نے بیل ورکے سمر لکھوں روپے پہ خرچ کے زماں مدرسہ کی کتاب والا محتم مفت ورکے جماعت ترازی سپارے والا مفت او کئیو بچی تدے ہوئے چی ورش سپارا خپل روڑا بے پلار خان سپارا زبا بل جماعت تدہ دا زما دین سر مینا لکن اسنگ مینا شوا دوبرا پیسے پا آغا بچی لگے واللہ کدا بچی دے پکار شی کہ دین پا کیوی دا دنیاوی تعلیم سر انو مور پلار تا بلا پوچھتا کی دعا باو کی اب اس اللہ پائی دا حافظ لپا لپا دا چی پلار تا دعا کی دا مولا بچی لپا لپا دا چی پلار پاس دعا کی دغه د رشوت لاسونه لپه نه ده دغه د کرپشن نه جوړ لاسونه لپه نه ده د دنیا تعلیم خ دی زه انکار نه کوم خو چې دین وسره ای دنیا تعلیم خ دی خو چې ګناه وسره نی حرام خوري وسره نی نو بیا زه منم ما دین ولې پرېښود ما سوات مولا او باجوړ مولا ته ولې پرېښود ما کابل مولا ته دین ولې پرېښود یو بچی په څلورو پنځو کې قوم په سر یو مولا جوړ کړه تا باندې د خدای حق نشته دا خدای دا پیغمبر حق نشته دا قرآن حق نشته دا خیرت حق نشته دا قبر حق نشته دا محشر دا غلوی میدان حق نشته دا جنت حق پزان نمانی جنت والا علم ولی نزدکی نو حضور پاک مبارک امام مالک زن توی ترا تر غالا باسن وی ذرا ویخ شم وی می که خدایا کلا با دا امام مالک دا غسینی لزان رسوم چی بیگا دا دوارو جهان و سردار ور پوری خپل سینه مگلی او دا غی تندیل با کل اخپل شون لیو رسوم چی بیگا حضور پاک مبارک پی اخپل شون لیو خود دید وی دا ای رسم زکاو که امام مالک کو تسوی وی او زمان بورا دا خبر می پتا وا او سی وورا زمان دی قسم پا خودی وی چی دا کل نا دا حضور پاک پا دا غا گده حدیث و تناستیم پا ما دا سش پا ندا تیرا شوی چی پا دا غا کیفیت می دا رسول اللہ مبارک سر ملاقات نی شوی حضرت ابو هریرہ واس کی دا مدینی پا کسو کے اے خلکا وی تاسو لگیا یا خپل تجارتونه کوي او جمعات کې د نبی علیہ السلام میراث تقسیمېږي نو میراث خو مال ته وي خلکو رامن ډکړي جمعات ودرېږه چې چې رااله رسم نشته ابو هريره کم دی هغه میراث صوفې ته یې ګوتونی وی دقه دی د پیغمبر میراث درهم دینار مال دولت نه لري دقه علم دی دغه تقسیمېږي لګیا مونږ د پیغمبر میراث پرېښې دی او ورونو ډېره بدقسمتي بله ده زمونږ د خلکو ځان د پاره نه ویم عام خبر کوم ډیره بدقسمتی څه ده بچی مې عالم نک بچی مې حافظ نک نوسی مې عالم نک نوسی مې حافظ نک نو بدقسمتی ده چې ملا پسې بری وایو دا غټه بدقسمتی ده ما تیر جمعه درته ویلو یو مذهب والا یهودی بچر تخپل ملا پسې بدونه وای عیسائی بچر تخپل پوپ او پادری پسې بدونه وای ورشه دا غی پادریانو ګوره هغه پوپانو ګوره اغی پا قانون کې دا دی چې پادری به واده نه کوي دا هغوی هغه چې کم پوپ والا دي واده به نه کوي لیکن د ودونو په ځای نور قصې تاسو ته معلومې دي ګرجو کې ورسره جنکې ناستې وي لیکن چرته پې چا الزامونه لګو ګناه کې ککړ پراته دي چرته پې چا الزامونه لګو او مونږه معمولي خبره شوه شل نکتې دا شیطانی اثرات دي شل نکتې چې خلکو د دې علم نړه تور شي مولا نړه تور شي علم نړه تور شي مدرسو ته یہ دہشت گردی پکی کی کم دے پا مدرسہ کے دہشت گردی کی گی یو مدرسہ خایا تاسو پا دے ٹولا مدرسہ کے لگیا ہے دا علم خدمت کی کہ دہشت گردی کی مولا طالب دہشت گرد مولا طالب دہشت گرد تھے اچھے کم دیا کہ تاسو ٹولا تا پتا رہا امریکہ دہشت گرد دے امریکہ آغا زین راغی او پا افغانستان سرو گردو ترنن پور دوین و سیلاب پکی گردی ٹھیک پیم کا غلط پیم عراق کسے وی عراق کی وسطہ دا او دی وسله جوړه کړې ده ځکه نه واغه وسله څه شوه اوس خو عراق ستا په قبضه کې دی کنه او خایا قوم ته کنه ولې دې په حمله کوې وی مونږ نه غلطي شوې ده نو ظالمت دنیا دې تباه کړه او د وینو سیلاب د مسلمانانو دی وبیا او خلی دې کونډې کړه او ماشومان دې یتیمانان کړل اوس بتانه څوک تپوس کوي مسلمان سره وسله نه پکاره او اسرائیل سره پکاره ولې غستا دغه دی نو پیټو دې
مسلمان لوصل نه پکات فلسطین لنا یب د قوای متحده پابندی ده شام لنا پابندی ده آغا سرشتا د دنیا نمبر ون شیطان نمبر ون حرامی او نمبر ون دهشتگرد امریکا و داغه مرگری مسلمانانو کې او مونږ نه پوهیږو غافل یو مونږ کې دا خپل پیټوګان د نکړي د پیسو د ایجنټان او دا خبرې خورې مدرسه دی شتګرد طالب دی شتګرد مولا دی شتګرد مونږ له خدا ټوپک د چلولو چلم قسم دې کړه ټوپک سین چلیږي په پته نه پوهیږو چې ټوپک سین چلیږي دا ولې چې خلک په مدرسو بدګمانه شي خلک په مولا بدګمانه شي خلک په طالب بدګمانه شي نو بس علم سره به شوق ختم شي دین سره به شوق د خلکو ختم شي دا داغه سوچ دی نو کاغه کوي خو کافر دی ستا دشمن دی نو ته ولې دا غالی کار جوړیږي نیک بخته ته خو مسلمان یې که نه ته دا غالی کار ولې جوړیږي کاغه ما ته کنزل کوي دشمن دی نو ته ولې کنزل کوې ای رونو مونږ چې جومات جوړو چندې ولې غواړو که نه دا د خدای کور نه چنده ولې زه غواړم ته چې خپل کور جوړې تا هغې له په خپلو بچو کښې هم چنده نه کوې خپل قوم کښې هم نه کوې او زه چې جومات جوړوم د خدای کور ګرځم خدای ما به خزولۍ نیولي ماله چندر وړی جومات جوړوم خدای له کور جوړوم دا زمونږ بې کسي ده نه انګرېزان چې دي انګرېز قوم ما ته پته له ما د هغې د کتلې مې دي رسالې مې کتلې دي ما ته یو یو شی معلوم دی هغوی ته چې سټیټ ته د پیسو ضرورت شي حکومت ته نو چرچ د پیسه غواړي چرچونه یې دومره مالدار دي باقاعده خپل پوپ ته خط لېږي درخواست لېږي سټیټ ته د دومره پیسو ضرورت دی مونږ له قرضه راکړه چرچ قرضه ورکوي دلته زم جومات له خیرات غواړم چې زولۍ مې نیولې ده مدرسې له زولۍ نیسم ولې د قرآن خدمت پکې کېږي د پیغمبر مبارک د حدیثو خدمت پکې کېږي هغې کښې هم سل او زر خبرې کوي چې دا ځان له شی چلی او ځان لکه ولې که هغه د دین دونه خدمت کوي او تنخواه ولې ګناه ده څه ستا په بچو قرآن زده کوي او سل او دوه سوه ماشومان دله فارغوي نو که خپلو بچو باندې د حلاله طریقه باندې د شورا په مشوره تنخواه واخلي نو څه جرم دی سکول استاد د یونیورسټي استاد مطالبه کوي زما ګریډ کم دی اوچته کا زما تنخواه شل زره ده دېرش زره کا ما دا ونه وي چې دا ولې خزانه خرابېږي او که ملا ستا بچو ته علم ښي او مدرسې تنخواه اخلي نو دی مجرم دی لاس بل ته نیول څونه ګران کار دی دی مجرم شو دا ټول شیطاني اثرات دا د یورپ او د امریکې سوچ چې دین بدنام کا دین تعلق مدرسې ملا حافظ طالب سره دی دا بدنام کا بس دین نه به خلق وړه تور شي لمه توره ویرونو ګوره قبر له روان یو تاسو هم روان یې مونږ هم روان یو هغه دین خپل کې علم خپل کې څوک چې ستا د دین خدمت کوي په کومه جامه کې چې خدمت کوي کاغه لګیا دی د مدرسې په شکل کې خدمت کوي کاغه لګیا دی د قرآن د حفظ خدمت کوي کاغه لګیا دی د دعوت او تبلیغ په سلسله کې خدمت کوي کاغه لګیا دی تزکیې د نفس تصوف په سلسله کې خدمت کوي او کاغه لګیا دی او د دغې کافر خلاف ټوپک یې روچت کړی ظالم خلاف شاته ودرېږي کلک دا ټول خپل لاسونه یو بل سره موټی کې موټی مسلمان له اتفاق او اتحاد پکار دی پرېږده به دا دې ګنده لیډرانو سوچ دا ګنده لیډرانو سوچ دا شاته کې شاته کې خپل قرآن ته د خپل پیغمبر حدیث ته توجه ورکې خپلې مدرسې پسې ستا د دین مدرسه ده خپل قرآن پسې او د خپل دین مشر عالم پسې سپک او بد مو وایه پام کوه تباه به شي خوله به دې کږه شي کنی خدای به درنه په قبر او په قیامت کې تپوس کوي او ما تېره جمعه ته چې غلطی خو په شا هر چا کښې شته زه که دې ولټولم در زیاته ګناه به په ټولو کښې په ما کښې موجود دی که دعوه ملا دا وکړه چې زه معصوم یم ګناه به نه کېږي نو بیا ووایه چې دا ګناه دې ولې وکړل دې معاشرې نه ته م جوړې ملا م ته جوړ دی ته به سل ګناهونه کوې به پنځه کوې ته به په قص کې هغه نه به بغیر اختیار خېږي نو دا شیطاني اثرات دي چې بل ته ګوته نیسې او دا پنڅلور دې ځان ته را ماتې کړي دې ته سوچ وکړه چې ما کښې دا غلطی چې بلکې اوباس ما کښې شته و که نهشته په دې خبرو مې مخه پکېږي ښه دا د اصلاح خبرې دي دا د دین د توجه خبرې دي خدای پاک دې زمونږ دین سره توجه پیدا کړي نو رب العالمین قرآن شریف کښې فرمایي قل اوایه پیغمبره هل یستوي الذین یعلمون والذین لا یعلمون هغه خلک چې علم لري هغه چې نه لري دا دواړه برابر دي چرم برابر نه دي او بل ځای الله فرمایي والله اخرجکم من بطون امهاتکم لا تعلمون شیئا وی ما د میندو د ګیډو نه راوېستې اسم دله نه درتلل اسم نه درتلل فجعل لکم السمع والابصار والافئده وګونه مې درکړل چې ته پې د خدای قرآن زده کړې سترګې مې درکړې زړه مې درکړه په دې اندامونو څوکې لعلکم تشکرون شکریه ادا کې شکریه څه ته وایي د خدای د نعمت نه فایده اخېستل دې اندامونو له د ګن فایده ماله د دین فایده ته یې واله د قرآن فایده ته یې واله
اغه سترګې ډېرې قیمتي دي چې د خدای قرآن او پیغمبر حدیثو ته ګوري، اغه غوږ ډېر قیمتي دی چې د خدای قرآن او د پیغمبر خبرې پې اوري، اغه زړه ډېر قیمتي دی چې د خدای قرآن او د پیغمبر خبرې پکې پرتې دي، اغه لاس او خپې ډېرې قیمتي دي چې د الله او د رسول په خبرو کې لګیا دي او حرکت کوي. خدای دې ستاسو زموږ بچي عالمان کړي، خدای دې عالمان کړي. دا بند سه پریشانی دا دعا غواړي الله دې پریشانی په خیر باندې بدلې کړي. د مړي دعا دا ده چې بس خدای دې وبخینو. د سطر بیان به درته بیا بل وخت کوم، دا اوس اوږده خبره ده. تلاوت نعتونه خیر دی اورېدل ښه دي، تصویر ښه نه دی. تصویر دا به بیا ووایم ځکه چې اوس وخت ډېر زیات تېر شو. دعا وکړي الله ته زموږ ناراضي شي، خدای ته زموږ ناراضي شي، الله ته زموږ ناراضي شي، الله ته زموږ گناهونه معاف کړي، الله زموږ گناهونه معاف کړي، الله زموږ گناهونه معاف کړي، الله زموږ قرآن او حدیث سره مینه پیدا کړي، توجه ورته پیدا کړي. خدای د ژبې د الله ته ضرر نه او د گناهونو نه په امن او امان کې وساتي. الله په دې وطن کې د قرآن او د سنت نظام راولي، خدای په دې وطن کې د قرآن او د سنت نظام راولي. الہ العالمین څوک په پریشانو کې او په غمونو تکلیفونو کې مبتلی، الله غ پریشانی او غمونو ور په خوشالو باندې بدل کړي. د چا یو بل سره ورانی دشمنی طرفګنی په روغی بدل کړي. د چا سره حاجتونه شریعت سره موافق دي پوره کړي. خدای زموږ د دین پوهه نصیب کړي او دنیا فراخه نصیب کړي او د دنیا رزق هم د آخرت د ګټې ذریعہ وګرځي. اخر وخت کې په خپل دا کریمه نصیب کړي. لا اله الا الله محمد.